سلامونه ملګرو ډاکټر صاحب همدرد د شانګلې شاعر ادیب دانشور دی او ډاکټر هم دی د نفسیاتو اکثر او بیشتر نه بلکې همیشه په فیسبوک کې ډیر د کار سیزونه شریکوي نن یې د ذهني صحت یا ذهني روغتیا والې سره ډیر یو خوندور او جامع تعریف پښتو ته ژباړلی دی هغه لیکي چې د او په دې کې لږ ګورو د دې تعریف په رڼا کې چې یو ښه معاشرې ته یو سالمې ټولنې ته یو مثبتې ټولنې ته څومره د ښه خلکو د ذهني طور د روغو خلکو ضرورت دی څنګه یو مثبت او ټالرنټ معاشره موږ قایمولی شو د دې لپاره ضروری ده چې خلک دې ذهني طور صحتمند دي نو ذهني صحت تعریف هغه ژباړلی دی د ډبلیو ایچ او د تعریف مطابق ذهني صحت د داسې حالت نه عبارت دی یعنې د هغه سړي ذهني صحت به برابر وي کم سړی چې په خپلو صلاحیتونو خبردار وي یعنې خپل صلاحیتونه ورته معلوم وي د خپلو صلاحیتونو نه په باقاعده توګه خبر وي یا اندازه یا اسسمنټ ورسره وي نمبر یک دا او دویمه دا چې دغه سړی به د دې ژوند فشارونه ابزارب کولی شي یعنی نارمل ژوند کې چې کوم تکلیف او مصیبت عذاب مشکلات درته راځي یا پریشرز په ده باندې راځي نو دغه پریشرز به دې ابزارب کولی شي نو دا سړی به صحتمند وي دا یو صحتمند سړی دا به هم دویمه نښه یعنی یو خو به دا چې د خپلو صلاحیتونو نه به خبري او بله دا چې نارملي په عام ژوند کې چې ده ته کوم مشکل راځي یا فشارونه یا پریشرز ورباندې راځي نو دی به هغه ابزارب کوي هینډل کوي به او د هغې نه به د راوتو په مثبته طریقه باندې هڅې کوي او درېیمه خبره ده چې دې سړی دا کس به په ټولنه کې په مثبته توګه د خپلو صلاحیتونو اظهار په داسې طریقه کوي چې ټولنې ته دې خیر رسي خلکو ته انسانیت ته یعنې ګیر چاپېره دغه فامیل ته دغه یارانو دوستانو ته دغه اورېدونکو کتونکو لوستونکو دغه شاګردانو دغه مشرانو ته یعنې ټولې ټولنې ته څومره چې د ده ریچ وي خلکو ته دې خیر رسي دا لازمه نه ده چې دې د زر کسانو ته رسي دا لازمه ده نه ده چې دې په لکونو خلکو ته رسي که د یو کس ته په ژوند کې دې پیا اثر انداز کېږي نو باید هغه یو کس ته دې خیر وي او که یو لک خلک د ده د خبرې نه اثر انداز کېږي نو باید هغه یو لک خلکو ته دې خیر وي نو داسې حالت چې کوم دی نو دا د ذهني صحت ذهني روغتیا علامتونه دي دا درې خبرې ضروري دي یا دا بنیادي تعریف دی د ذهني روغتیا یا د مینټل هیلت یا د ذهني صحت چې ورته په اردو کې یا پښتو کې ویلی شو او دا ډیر ضروری دی د یو ټالرنټ معاشرې دپاره د یو سالمې د یو مثبتې د یو پرمختګ قابلې ټولنې دپاره د هر چا ذهني صحت د جسماني صحت نه ډیر زیات ضروری دی موږ تاسو ګورو چې په دغه تعریف کې خپل ځان واچو نو اول ځان یعنی نه خو راته د خپلو صلاحیتونو اندازه نه د دې ژوند پریشرز چې کوم دي هغه ابزارب کولی شو او بدنصیبۍ نه د ټول نه لویه بدبختي زموږ دا ده چې د خپلو صلاحیتونو مثبته استعمال د معاشرې په فلاح او بهبود په ځای باندې اکثر او بیشتر زموږ کارونه اکثر د معاشرې په ګټه نه بلکې په شر باندې تمامیږي نو په داسې حالت کې که موږ وګورو یعنې ځان په دې پیمانو کې وتلو نو په دې ټولنه کې اکثر او بیشتر خلک د ذهني صحت د مسلې سره مخامخ دی یا ذهني طور صحتمند نه دی او دا عادي خبره ده ځکه دلته ډېر مشکلات دي خو کومه خبرې ته چې زه توجه راګرځول غواړم نو هغه دا ده چې د ټولنه د یو نه د دوو د درېو د دوو نه د زیاتو کسانو د اجتماع نوم دی یا مجموعه ده نو ظاهره خبره ده د خلکو ذهني صحت بیا مجموعی طور دغه هر څه ریپلیټ کېږي په هغه معاشره کې یو کس هغه ټالرنټ نه دی برداشت پکې نشته تشدد دی پکې انتها پسندي ده پکې په انتها ولاړ دی نو بیا ظاهره خبره ده دغه کس نه دغه معاشره جوړه ده نو بیا ټوله ټولنه ټوله معاشره ټول وطن بیا یعنی هر څه چې موږ یې انفرادي طور لرو نو هغه ریپلیکټ کېږي په معاشره کې او موږ بیا دغسې د پرمختګ د موقعو نه او دغه چانسونه د لاسه ورکوو او ژوند مو بهرحال د یو عذاب سره مخامخ وي نو بهرحال د خپل ذهني صحت خیال ساتل او په دې ځان پوهه کول د دې په تعریفونو ځان پوهه کول او د دې په بهترۍ په اقداماتو ځان پوهه کول او د ضرورت په وخت کې ډاکټر ته تلل دا انتهایي ډیر ضروری ده نه صرف زموږ دپاره د ځان دپاره بلکې زموږ سره چې کوم خلکو ژوند تړلی دی د هغې دپاره هم د وخت راکولو د اورېدو مننه